سلامونه ونې کې هلې مقبولې کوي په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ شي. ورونو نن دغه د واټساپ لپاره چې کوم سټيکرونه نه دي دغه آیکنې په شان لکه خلک خپل تصویران جوړوي یا همداسې مثلا فرس نو سایکل که نه لکه زه توخه همداسې شیان لکه ما سره دغه جوړ کړي دي انشاءالله. مننه ورجانه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا دغه یو تصویر یا دغه لوگو دغسې که چېرته اوسنګ کوم دا مثلا دغه یا دلته کراسي داسې آیکنې ګورو الحمدللہ سبحان اللہ. یا دغسې خپل تصویران ګورو دغه مثلا په دې ډول. نو که چېرته تاسو غواړئ چې دغسې شیان مونږ هم جوړ کړو خپل خپل ګالری نه راوالو هغه بیا مونږ له کومې لارې کولی شو. دلته اپلیکیشن ما سره شته دغې لارې مونږ چک کولی شو دغه شخصي سټیکرونه په واټساپ کې وکارو. نو راځم ګورم اپلیکیشن. دا یو اپلیکیشن ده پرسنل سټیکر فار فیسبوک واټساپ. نو دا مثلا داسې ان کوم ګورو دلته ما سره سټیکر فیک وان که نه اتل سټیکر ما کې اچولي دا ګورو دغه یو دانه ده دغه سټیکر ما په کې اچولي دي. اوس مثلا زیزه په کومه نورې ګالری نه خپل تصویر رالم یا بل هر شی دا ځکه د حساب راځي لکه مثلا ما دا فینجي دي دا شاته بیکګراوند نه لري او تاسو هم که چېرته اضافه کوئ پی این جی تصویران به دلته چک کوئ ډاؤنلوډ کوئ لکه اضافه کوئ ښه راځي هغه بیا ډېر ښایسته شو کوي زه پی این جی هغه هم د تخیمه څنګه بیا باید تاسو ترتیب کوي. نو دلته ګوره که راشي دغه ګوره ما سره دا ټول پی این جی آیکنې دي او دا خپل هغه کې دلته ور اضافه کولی شي. اوس مثلا زه دا یو دا نور اضافه کوم ګوره دا دلته راغی دغه او دا اوکی کوم دا ګوره لیست کې دغه قلم چې سو اضافه سو. نو دغسې خپل تصویران کرالی سیار شي هغه ټول بیا دلته اضافه کولی شي او دا بیا مغه چیک که چېرته واټساپ دلته راشي. اوس واټساپ ته که موږ راسو دا به ډایرکټ به موږ سره چې سو هلته به اضافه شوی په دې هغه کې لیست کې ګوره دلته اوس که چېرته زه راسم لاندې ګوره دغه د قلم هغه موږ هلته اضافه که نه نو دا اوس دلته موږ سره ډایرکټ راغی. نو مونږ دغه باندې کولی شو خپل سټیکرونه جوړ کړو او دلته واټساپ کې وکارو. مثلا دلته السلام علیکم ګوره دا وعلیکم السلام ورحمت الله چاته بس داسې څوک د سلام واچي که نه لکه ډېر وخت ستانه لګي په لیکنو بس ډایرکټ چک وعلیکم السلام یا السلام علیکم دغسې. نو خپل هماغه لیکنه ته هم کولی شي یو شی څه شي باندې ولیکي کوم پروګرام باندې دلته بیا چې پکې راولي. اوس مثلا زه همدغه هغه کې زه یوه لیکنه سیو کومه دلته راځم پیکسل اپ ته. نو زه چای لیکمه دلته به زه یوه لیکنه ولیکم مثلا ما دا ولیکه صحیح ده څه دا مې ولګه دا به زه چیکم لږ به سایز به غټ کړم داسې که دا سټا هغه فرنټ هم لږ ورته بدل کړي داسې لږ بولټ کا صحیح ده. اوس که چېرته تاسو خو ګوره دلته به چی نه کوي دغه بیکګراوند خو شاته سپین ده که نه دا چېرته سي کوي ډېر بدرنګ دلته به راسي ترانسفرنټ تک چې د ګوره دا شاته بیکګراوند چې سو پی این جی اوس یې بیکګراوند نه لري. اوس که چېرته بیکګراوند ولري ګوره دلته جی پی جی لیکي که نه که چېرته سي کوي ګوره دا عکس خوندي کول دلته ګوره ډایرکټ مونږ سره چی لیکي جی پی جی که نه لکه دا تصویر یو فارمیټ ده که نه دا فی جی پی جی لیکي. او که چېرته مونږ غتې نه لرې کوو
دا ګوره اوس بیکګراوند مو ته لري که چېرته اوس یو کو مونږ سره فینجي لیکن دا پینجي څه ده مونږ سره ګوره دا شاته بغیر بیکګراوند دی بیکګراوند نه لري هر شي کې به مونږ کارولی سو نو اوس دا به همداسې یو کړم چې باندې ګالری کې وسي کړم دلته به راسه دا الټرا ورته وټاکي سي دا سایز بیخي تقریبا ښایسته پل سایز باندې راسي نو زه اوس که چېرته راسم او دا هغه ته ازما دا پرسنل سټیکر واټس اپ ته نو زه چې کوم دلته به دا اټ کوم او موږ سره کوم هغه چې راغلی هماغه چیرته به ده دلته په ګالری ته راسي او دا به وټاکئ او تصویر چې تا سره چیرته سیو ده لکه مثلا ما فولډر ته به ورسي ما سره په هغه باندې سیو ده دا فیکسلاب کې ده او فیکسلاب کې شی ده دا خیری ده ګوره دا به مونږ سره وچې سي اضافه سي دا ګوره دلته مونږ سره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا ګوره ده نو اوس که چېرته واټس اپ ته لاړ سي واټس اپ کې دلته ګوره ډایرکټ نه ده سي راغلی که نه نو دا به یو ځلې واټس اپ نه وځي زه اوس واټس اپ ته بیرته راغلم ورته ګوره اوس دلته مونږ سره اضافه سوی ګوره اوس که چېرته مونږ ولیکو خو مونږ تور رنګ ورکړی باید سي لږ ښه ډیزاین ورکړو دلته ګوره السلام علیکم ورحمت الله راغلی بل دا فینجي ستا جوړی ما سره بل اپلیکیشن ده هغه دلته ګوره دا کو بیکګراوند ایریسر ده که نه نو دغې لارې مونږ هم کولی شو چې یو هغه مونږ دا بیکګراوند ته نه ډیلیټ کړو او ښایسته یې راولو اوس مثلا ما سره دغه یو ډیزاین د همداسې یو صرف دا به والم دې سره ګوره شاته بیکګراوند شته که نه سپین خو که دا چېرته مونږ هلته کې ولګو ډېر بدرنګه راځي ځکه اوس مونږ همدا چې کو دا بیکګراوند ته نه لري کو داسې ګوره مکمل بیکګراوند لري کوي صحیح ده داسې ښه اندازه دا اوس زه سیو کړم ګوره په دې بیکګراوندونو کې دا بیا تاسو پورې اړه ده چې څومره ښایسته جوړولی شي نو اوس که چېرته زه همدې پرسنل سایکر ته راسم او وګورم اس دا بیګا چیرته راغلی ده دلته به راسم دې ته دا ګوره دلته موږ سره راغلی ده دا به موټاکه دلته به راشي دا ګوره دا زړه هغه راغی نو مونږ به راسو واټس اپ ته چې کله راغلو ګورو مونږ سره به دا زړه هغه جوړ شوی دا ګورو مونږ سره دا واټس اپ لکه فینجي راغی نو دا ستاسو خپل تصویران فینجي کولی شي او هغه بیا دلته استعمالولی شي دا یو ښکلی اپلیکیشن ده د واټس اپ لپاره د سټیکرونو جوړولو نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوي زموږ چینل سبسکرایب او د نورې ورسوي زه به دې اپلیکیشن لینک په ویډیو په ډسکرپشن کې واچوم او له هغه ځایه ډاونلوډولی شي نور داس ښایسته ښایسته ویډیو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او لایک کړئ تر بیا د الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ